درې جماعات دي چې هغه په دې امت کې ذی قدر دي د اسلافونو، او دا هغه درې جماعات د لاسا کفار د مسلمانانو په ملک نه کامیابیږي. یو جماعت علما د مدارس دي، دویم جماعت مشایخ د دربارونو دي، او دریم جماعت د مجاهدینو فی سبیل الله. دا درې جماعت چې کله مسلمانانو کې فعالی اداره علمی کولاوی، مشایخ و دربارونو ته د قدر په نظر قتل کیږي، او مجاهدین فی سبیل الله دا غی تحریک موجود وی، کلم کفار په مسلمان نشی کامیابی. دا څوار لسو کال تیر شوی تاریخ کې کفارو په زبردستی د مسلمانانو باندې ډاریک راتلل کړی دی، خو ډغری خوړلې دي، مات شوي دي، نه دي کامیاب شوي. هغوی نن نه سل کاله یو نیم سل کاله وړاندې دا خپل مشن بدل کړ. دا هغوی دا ډاریک راتلل چې برطانیه په پاکستان، افغانستان، ترکیه او په دې ځایونو راغلی وه، او بیا شکستونه خوړلي او تښتېدلي دي. نو هغوی دا سل کلن تاریخ نه دې خواته خپل مشن بدل کړ. په دې هغوی پوه دي برطانویان چې په مسلمانانو کې دار علمي ورانه نشي، دربار د شیخانو وران نشي، مجاهدین فی سبیل الله تفرقه نشي، او د هغوی نیتونه خراب نشي، نو کله موږ نه کامیابیږو. دوی دغه مشن د پاره چې علما بدنام کی، مشایخ بدنام کی، مجاهدینو نه خلق واړی، نو هغې د پاره دوی تحریک د جماعت تبلیغی او تحریک د دعوت اسلامی را پورته کړ. د دې دواړو تنظیمونو مقصد یوازې او یوازې د علماو بدنامی ده، د مشایخو بدنامی ده، او د مجاهدینو مخالفت دی. څومره فضائل چې د جهاد باره کې دي، هغه دوی په خپل بستره باندې چسپانی، هم یې دعوت اسلامی چسپانی او هم یې تبلیغی جماعت چسپانی. د دعوت اسلامی د الیاس عطار قادری چې مولا نه دی، ناطفان دی، یو ناطفان انسان، هغه دوی امیر جوړ کړی دی، علم د سره لري نه. هغه الیاس عطار قادری لکه تبلیغی جماعت عبدالوهاب صرف چې دی ماشتر دی، مولانا دی، نو دغه یو کتاب په دی باندې لیکلی دی 49 کروڑ په مسله باندې، او دا خپل شینپټکي تنظیم او بستره باندې حمل کړی دی چې موږ سره څوک دلته بستره واخلي، نو یو مونځ په یو کم 50 کروڑ باندې قبلیږي. تبلیغی جماعت والا هم په دې لیکل کړي دي، او ټول تبلیغیان دا خبره کوي چې ستا د عوامو ذهن په دې جوړ شي چې ما ته د خپل مسجد نه د یوې بسترې په اخذ باندې او بل مسجد ته تلو کې یو کم 50 کروڑ میلاویږي، نو ته لیونۍ چې بیا د افغانستان یا د عراق یا د مجاهدینو سره په غرونو، په کاڼو، په بمبار او په بارانونو کې شپې کې. نو هغه فضیلت چې کم علماو لیکلی دی، هغه صرف په صف د جهاد کې ملاویږي. هغه هلته علما اختلاف لري چې دا ضرب دلته حقیقت لري که نه لري، خو که چا ضرب ورکړی هم دی، نو په صف د جهاد کې دی، صف د جهاد کې. علم کې نشته، مشایخو دربار کې دغه فضیلت نشته. دا د یو کم 50 کروڑو که څوک ضرب ورکوي، یوازې او یوازې مجاهدینو فی سبیل الله ته ملاویږي. دا هر چا خپل فضایل دي که نه، دا هر چا د یو جماعت فضیلت په بل چسپانول دا حماقت او لا علمي ده. کله نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم د امر بالمعروف تعریفونه کړي، کله د جهاد تعریفونه کړي، کله د مجلس د ذکر تعریفونه کړي، بیا مجلس ذکر والا فضیلت حلقې د ذکر والا ته پرېږده، هغه په مجلس د علم او په نورو کله د علماو تعریف کړي. د امر بالمعروف خصوصي تعریف دا دی چ امر بالمعروف و نهی المنکر داس یو سیز دی چې د ناهیینو عن المنکر په وجه رفع د عذاب د اهل دنیا نه کی، چې دا څومره خلق مستحق د دنیوي عذاب دی چې ناهیین موجود وینو د هغې د وجه نه دا رفع کی. دا د دې خصوصیت دی. د مجلس د ذکر خصوصیت دا دی چې هم جلسا لا یشقا بهم جلیسهم، اهل ذکر داسې جلسا دي چې څوک دوی سره په نیت د ذکر نه وي، ناس هغوی نه بدبخته کیږي، دوی د برکت هغې بخلی شي. ګورې دا صفت په یو کې هم نشته. د علم ته څومره خلک ناست، که د یو نیت ورکې د علم نه دی، هغه نه بخل کیږي. مونځ ته څومره خلک راشي، که یو نیت پکې خراب دی، هغه ته څه فایده نه کوي. جهاد ته څومره روان دي، د یو نیت خراب دی، د نور جهاد هغه ته فایده نه کوي. خو مجلس د ذکر د ذاکرینو دا خصوصیت دی چې کم مسلم روایت کې تاسو ته ما ویلي وو چې تپوس کیږي، فرشتي عرض کوي چې یو کس پکیو
چې هغه اسی او کار د پاره راغلی وو. رب کریم ورته فرمایي هم جلسا لا یشقا بهم جلیسهم، نه بدبخت کیږي جلیس بهم به سببهم و برکتهم. دا د ذاکرینو خصوصیت شو. دا شان دا اهل علم د طالبانو خصوصیت دا چې فرشتې هغه ورته وزرې خورې خپلې، دا دې اوس مجاهد په ځان نه چسپانئ چې ماته یې خورئ، دا دې تبلیغي په ځان نه چسپانئ چې ماته یې خورئ، ذاکر دې په ځان نه چسپانئ چې ماته یې خورئ. نه، دا هر چا خپل خپل ځای دی. دا د طالبانو خصوصیت شو. 49 کروڑ ثواب مسله چې چا ضرب ورکړی دی هغه فقط په صف د جهاد کې دی، او بیا نه په علم کې شته دی، انا په مجلس د ذکر کې دغه اجر شته دی، بیا انا په نورو سیزونو کې شته.